ګوره مفتي بي داسب زما ستا خبره اتفاق په دې راضي کنه ها وای به چې کوي به ماته ټیک دلته دوړ زما ستا دوړ ورې صحیح شو بس بریک ته بریک د مو مفتي بي داسب وي ګوره تاسو وای چې زه د جسد د پاره جسم عنصري د پاره حيات منم ټیک شو عذاب بنا نه ریکارډ کرا ولا دا ریکارډ کرا ولا ریکارډ کرا ولا کیمره مخې ته خبرې کو بار چوپ پټ ک پټ نه کو تاسو مره وړي مسه ماو دیو کوي تاسو زه تاسو زه به به مره وړي لنجه به جوړه کیږي پاسه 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 په تو سه پاسه تم پاسه زه تو زه غیر دی وړه باو به پدای چې ګړه دکو غیر دی ګوره وو دې پیدا سم کنه تاسو وای بار بار دا خبره چې زره جسدي عنصري دنیوي لپاره کم چې قبر کې دی یا چا په درنده په گیټ کې دی سمندر کې هر ځی کې دی ذره ذره شوی دی تاسو وای زره دغه د پاره په تعلق د روح سره غو تعلق د حیات چې هغه نو من الحیات تعلق پیدا کولای شي حیات پیدا کولای شي کم چې د عذاب او ثواب لپاره له سنت شرط ګرځي تاسو وای زموږ تاسو په دې اتفاق دی یو دویم تاسو وای چې کوم آیتونه نصوص احادیث تاسو پیش لاله زده منما نو زما اوس ته اختلاف خو بس پاتې نه شو کنه راځه دې ته به دستخط وکړو چې حیات نمبر ایک عذاب او ثواب در روح او جسد عنصري دواړو د پاره په تعلق د روح سره داسې تعلق چې هغه حیات به قدر ما تعلم او تلز پیدا کولای شي په دې به زما اوس ته اتفاق شي خبره به ختم وکړو صحیح ده نوري خبرې کې نه مړه نه کوه خبره کوه بسم اللہ الرحمن الرحیم خیر ہے پریدا بسم اللہ الرحمن الرحیم محترم مفتی صاحب استاد خبر نہ نوزو خبر کوم لیکل خرست کی کناسی اے اور کنا دو مادم پیدا کدان کی یوازی ویل ټولو مرکڑی اس باوریم د خیر مفتی صاحب تاسو دو خبر وکړي یو دا چی جسد شریک منه کنا منه ٹھیک شو او نو من الحیات منه کنا منه ٹھیک شو کته دا سی کې چې خپل خلا دی همیشه د پاره بندې آینده د پاره او دا جبې او وادي دا سی نه لکه مجتبی امیر سی ابراهیم حفظه الله تعالی سره لیکلو کو داینه بادم تا چې دنجو نه ورکړل که څخه مخه اتفاق راولي یو حنا پیو دیو بندیو خو شي لہذا کته چې لنجو نه بندې ٹھیک شو او آینده د پاره نه وې کم چې د اهل سنت والجماعت کتابونو لیکلي دي ستا کتاب نه ستا خبره نه اهل سنت والجماعت کتابونو پینځه شپه کیدو مخې ته او هغه چې لیکلي هغه سره بالکل اے ته د سخت وې لس ګوتې د سشي د لاسونو لس د خپو دو سره پوندي با استوالا خو کو دا شرط ته منظوري الا اول نمبر خبره خو دار د مفتی پیج مجتبی صاحب نه کوم نظر مفتی مجتبی صاحب د سره زمونږه خبره وشوله دغه نه پس د مفتی توصیف صاحب ریکارډ راغله زمونږ هغه سي زمونږه کید یو ته خو وره ته وره کنه ته وره کنه ما مفتی مجتبی صاحب فقید حیات النبی سره کی زو سم احترام کوم مونږه وغی د سختونه کړی دي او ک نور اشاعت التوحید ولا په دې ما سره ودرې په حیات النبی کې ور سره په هغه سي خپل اختلاف ختموم یو دویم نمبر په ځای خبر ګور چې ستا قیدره ته داش زما چې ګور وره ته وکړه زما چې کوم عقیده زه هغه ته به دسخط کوم کته چوب کیږي کنه چوب کیږي زه ورته دسخط کوم ځکه زما عقیده ده چې ستا عقیده ده ته د شرطونه ولې لګې چې ته به اند چیلنج نه چې ستا عقیده وا ما چیلنج در کوه چې به دیم دسخط کړي به زه چیلنج دی لری خو یار کړه لری خو ګریب د بردارې ګوره مو دی بيداسې به لری باندې کتابونه میتابونه اوس پرې کتابونه باز مونږ شو خبره بدای د جسد د پاره چې کم جسد دنیا کې او ترابي جسد خاورو والا انصوري دا چې ذرې ذرې کېږي یا روغ درس د دې لپاره حیات به قدر ما تعلم او تلزز درو په تعلق سره دونی یاد روح په تعلق سره په تعلق سره تعلق سره امون د یاد نه د محمد د لپاره تعلق زه دا پرې دغه یاد نه منو کنه تعلق وایو تعلق وایو کنه تعلق بول کې یاد نه لیکو تعلق بول ما لفظ هم پکې چې به اتفاق راځي بدون اعاده مړه خو چې سړی تل ویل هغه د کې استاد اسی لگے سبا خپل شی بولی کی زما باغ نه لیکي نا منافقت منافقت خود د جستا زیر منافق براته وي نه نه اے دا زمونږه قیدا او نظریه ټوله وره دا زما مې بندوا چې مونږ جسدي تعلق
دومره منافقت او کو کنه په هر بڑا غزه کېګه به خیر ده خیر ده غزه کېګه به اول نمبر په هر ترن کې به چوب شي اله کا سبوا لوخره به زه چوب سمانه بس چوب شي کنه بس چوب شي خنه ده د منځه ده چوب شي یار بس تاسو زه چوب شي او فیصل سیر مشه تاسو کا اے فیصل سیر مشه تاسو یار ترازه وای به خیر ده دیو دی وای دی خیر ده ګالو نه دی خیر وکړه نه دی خیر وکړه دا خبرې کې خیر ده ته راول ځان سره تصرف نوی اول بزستار اول بده داسی تعلق چې تعلق تصرف نوی نفی موکله ټیک شو روا خبره صبر ہوگا مانوی بھی تصرف مو ہے کنا غیر معلوم الکیف ہوا ولي کا تعلق غیر معلوم الکیف څنګه چې کابیر دې کې نه تو تقریبا 36 حوالی دا کابیر او کوي یو کتاب وګو یہ کام تک نہ کومنگے کار نہ دے زت مکه ولاد خپل ځای ده کنه فرید ما مو ځل نه ولاد دي نه ولاد څه چلو شو یار تاسو درې ولاد دي زت خبره خو نه مې قرب دي ولاد من مکه نه او کنه زه يمكن حتى مكه تاسو کو خپل ځای نه ولاد ته بیا کار نه کی داونه تړای بچا ګر وړي تړای دا سامان ټول شاپه کې وځي
زمون کا ټول مساری ته هم ته ختم شو نوم ته نور میدان کې لوشي دا دا پیل بند کې لیکل کې چې ختم شو به ولا غو بند بس کوي دا کوي چې تاسو نه نو اسی په زول کې خیر دی خدا پاک نو پزول کوي کنه چې څه کوي اخر کې ایم ایم دا بس کوا کوا زه کوا ته وجو ما کوي بس کوي بس پری کوي خاري کاډي مو بند نو ورون چې دا راستا شو په زول ته لو نمبر نه رسته مې یعنی درو او جسد عنصری دواړو د پاره په تعلق درو سره داسې تعلق چې تعلق د بسروب نه وي او داسې تعلق چې نو مل حیات پیدا کوي حیات عذاب او ثواب او سوال جواب د خبر ثابت دي او د دې منکر گمراه اعتقادي بې دتی دي ٹھیک شو جی دا خو سې تبا کې شو جی کومه نرستو مېت یعنی درو او جسد عنصری دواړو د پاره تعلق درو سره داسې تعلق چې تعلق د بسروب نه وي او داسې تعلق چې نو مل حیات پیدا کوي حیات آزاد اور سوال و سوال جو ہے خبر ثابت ہے منکر گمراہ کو تازہ دے جی بانے بالکل تاثر ہو دس ختم کو مار سکو خودی کی دا نور و آل سنت تکفیر رازی گورا ہوں دیسے بو دا کم از کم اجماع الامت پدے مونگ پیش لکنا نجی نا اجماع الامت چپ دی سوالی مناظرہ بخلق گوری صحیح دے کنا دا شے مالا راکنا ستاواز تیز نہ خزت پاتا ہی نہیں سب مالا والا سڑی اللہ اس کی ہوئی نہیں سوئی نہیں سا والا والا خبر اصل کی دادا مفتی سے محترم چیہ وشو مناظرہ پوشوی ستا او زما دا یو اتفاق راغے بغیر دا حکم نہ حکم بانے ہو بے کینو خیر زکا چی دلتا دا علی سنت تکفیر رازی زما خود آتا سرا چی جنگو پا دی نو چی زجا سگی انسوری سرا حیات نمانم کم حیات نو امید الحیات کم تعلق ہو تعلق معنوی کم تعلق تعلق چلے تصرف نہیں بدی خزما استا لانجا اوشوا او الحمد للہ تا چکم عبارت تو لکھ ٹک دے زما پخو خدی اولی کر استا پخو خو لکھ کرے استا پلا سولی کرے شو خود دین علاوہ منکر تا گمراہ اعتقادی بھی زکم نشم ویلے چرورا بازی علو سنت تی جسدی مثالی قائل لی بازی علو سنت تی فقط لی روح قائل لی اغم اسر اولی کا اے دا سی بولی کو مفتی سے دا دین رستو چی دا عقیدہ دا دا دیشاد التوید و سنت عقیدہ دا بے شک زون پہ مہر رکم توم پہ مہر ہوئے اولی کے بقایا دا دا چی بس زون پہ دی اتفاق راگے بقایا علی سنت چی سوئی پوشوی اغیتا اغم مفاوز اللہ پرید او مفاوز اللہ پرید صحیح شو جی گورا مفتی پیدا سے مناظری دوران کې امتا سو دل ما ته خیر دیت بوکا مناظری دوران کې امتا سو بار بار دا ویلا مون اجماع د امت 26 حواله جات پدې بشله یو چې د اجماعي قول دی ک اصول د قران سنت تم په صراحت سره زویل له روز سره دواړو د پاره حیات دویم نمبر دا وا چې دغه سی خو به په دې امت کې بچا تم لا نل شي کې فرد اختلاف کړه وی د فرد اختلاف اغه تم اوس ابن حزم وو اغه تم گمراه لیکلو مادر تسلور حواله جات دغه در للا چی بری اعظم ته گمراه ویل د پومت کی دغه یو فرتا ته ملاو شو په غنو مسایلو کی گمراهی اختیار کړي تفرد اختیار کړي یو نه او یو مسله د اجماع الامت نه ثابت دی د قران سنت د نصوص نه ثابت دی د عقیده د داس غب شپ نه دی چې ما ته کی تعویل نه کو چې دا چل دا چل د دې منکر چې دی یقینا اغه گمراه دی اعتقادي بری تکفیر هم نه دی کړي البته تذلیل هم یقینا کړي دی دا څنګه عقیده چې دغه منکر ته گمراه کم اس کم ونه وي نو کم اس کم دا خبره غلطه رمو چې کم نه دواړه ومنه یو جزو منو دویم جزو مرا سره ومنه جګړه ختمه شي دعا وکړو جګړه ګورا جګړه زما استاد دوه دی مفتی سی بیا و نه دا تدال سنت تکفیر کې او تخپل خیال سره کې او دا تا چې نغوشه تدلیل له تذلیل له تفسیق له خوشاله تکفیر نه دی کنه خدای نه دی تکفیر زات ټیک دی 400 خود ګمراه ګمراه خلک دا مغسی شي چې کافر دی دام کی گچ اعتقادی بھی دیتی یار سر خو مولوی صاحب زما تا سر اتفاق پدی لمبے را دی چی اشاعت التوحید و سنہ دا و اوری ټول عالم اسلام و اوری اشاعت التوحید و سنہ نظریه دا چې کم دا لمبے شکلی کلی شوی دے چې مرن بعد مفتی صاحب ولی کل ټیک دے مشورے سره ولی کلی شو دا مرن بعد رستو میت یعنی د روح او جسد عنصری دواړو د پاره په تعلق د روح سره داسې تعلق چې تصرف نه وي او داسې تعلق چې نو من الحیات وي ټیک شو او نو من الحیات سره ام دغه نو من الحیات دغه رنګ عذاب او ثواب درد او سوک داسې لیدل او سوال او جواب خبر کېدل بالکل جسد عنصری ورکی خو چې کم ځای او سوره اورا دا بالکل عقیده ده دا عقیده ده خو موږ دا داسې کوو ښه نه اورا د دې منکر نه ده دا ګوره
یو کیفیت دی اکبر الملحدین نه نه کنه نو توس نه کې کنه توس ما باندې د خپل د رستنې خبره مانی ما سره د اختلاف پدی کې دی یو اختلاف پدی کې دی بل پدی ک سره اتفاق کو بس ما ته ورسې دا قیده باندې کنه سی شه دا قیده منم دا شه بد نه رګي نور کل سنت کوا قوالی در له سنت قیده ده کنه بالکل ستاسو ده کنه بالکل منکر به صحیح سی شه کیفیت اختلاف زما ګور حکم لګوم کنه کم چې د اهل سنت د اصول مطابق په عبارات باندې ثابت ندی ٹھیک شو ندی اغي باندې حکم لګوم کم چې اهل سنت باندې د عبارات نه ثابت دي او کم چې اهل سنت پدې کې سو بره بعضی متشابهات نه وي ما پرې دا خبره تک تفصيلات دي کنه سلور دلی اهل سنت تسکین صدور کې لګلې دي امين امين الله دې دې ته خپل دې استقامت نصیب کړي باقي بس پرې دا مناظره و شو له دلیل جاریبینو نه پیش شو ان شاء الله حوالہ جات پیش لې شو ان شاء الله ټول دنیا دې خپل ووري مونږ ویل چې اتفاق صورت به پکې الله تعالی پیدا کی او شاید چې په دې مسله باندې چې عذاب قبر د نه له سقیدو کې زمونږ ورته اختلاف شته شاید مونږ ویل چې په دې مسله کې زمونږ د متفقدا سره محترم اتفاق راشي مونږ هم خپل مشرانو په دې د سقطونه غستې وي متفقدا سره دې و ما غستې وي خو بهر حال متفقدا سره هغه چې د حکم ته مونږ نه یو تیار مونږ تاسو عقیده لري در بس په دې به ختم کو تاسو ته خبره الحمدلله مونږه ال سنت والجماعت یو مونږ جسد انصوری شریک منو ٹھیک شو بقایدار چې مفتی صاحب خود ساخته خپل شعر باندې دغه کې چې نور سنت کافر وایا ال سنت ته کافر پھر نشم ویلے البتہ ثواب عذاب سوال جواب حیات جسد انصوری سر ادا ما پی عبارت نے پیش کو آخر دانا الحمد للہ رب العالمین باقی دا خبر شو چې عقیده لرم منکر ته حکم دل غو ټوله دنیا او پدی په خپل فیصله وکړي ان شاء الله چې ابن حزم ظاهری تا علماء امت زوال مزل گمراہ ورته ویلې دے سنت صدر سے بے احترام دوج نے سنت کی پر شیخ صدر سے مری مولا سنت خارج کړه دے پدی باقی دا وې ګورې فیصله وکړي ان شاء الله